تازه خبر سمی سادات د طالبانو زور ته تسلیم شو. په کانګرس کې د پخوانی افغان جنرال تازه وینا ده چې څه یې ویلي او کومې څرګندونې یې کړې. څنګه طالبانو ته تسلیم شوی، د طالبانو په اړه یې څه ویلي په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان د پوځ پخوانی جنرال سمی سادات د سې شنبې په ورځ د امریکا کانګرس ته وویل چې په افغانستان کې د طالبانو بریا په منځني ختیځ کې حماس او نورو ډلو ته انګیزه او حوصله ورکړې ده. هغه خبرداری ورکړ چې د طالبانو د جهاد لړۍ به ټول منځني ختیځ ته پراخه شي. سادات ادعا وکړه چې په افغانستان کې د القاعدې 14,000 کسان روزل کیږي. هغه دا ادعا هم وکړه چې د بګرام په هوایي ډګر کې چې د امریکا پخوانی اډه د بهرنیو ترهګرو د روزنې مرکز ګرځېدلی دی. هغه وویل چې د طالبانو د دفاع وزارت د خپلو ځواکونو د روزنې لپاره د القاعدې د روزنې لارښود کاروي. د امریکا د استازو مجلس د بهرنیو اړیکو کمیټې د سې شنبې په ورځ دوه غونډې وکړې چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو او د طالبانو او افغانستان په اړه د بایډن د ادارې پالیسي وڅېړي. جنرال سادات د کانګریس استازو ته خبرداری ورکړ چې د طالبانو جهاد به له افغانستان وروسته په پاکستان کې هم وغځېږي او لمن به یې منځني ختیځ ته پراخه شي. هغه وویل چې طالبان په فکري توګه د افغانستان له پولو بهر د جهاد په پراخولو باور لري او حتی د ایران سپاهي پاسداران په دې برخه کې له طالبانو سره په همکارۍ تورنوي. درانو لیدونکو مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. د نورو مهمو کراو په زړه پورې معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.